دوستانو کله چې په ګیلمنې پسې خلک ورغلي وو اسلام آباد ته د دې کور ته چې کله خلک ورغلي وو د جمعې په ماښام باندې نو د هغې واقعې ټول حقیقت ګیلمنې په خپله ښکاره کړل. هلته دې سره څه سوي وو او څوک هلته ونیول سول، له دې سره کم کار وسو په اسلام آباد کې. نو مکمله خبرې د ګیلمنې د خولې نه اورو چې ګیلمنه آیا اوس ګیلمنه ګرفتاره ده که نه، آیا په هغه شپه باندې ګیلمنه ونیول سوله که نه. نو مکمله خبرې د ګیلمنې له خولې نه اورو. دوستانو راځئ دغه ویډیو را سره وګورئ چې له ګیلمنې سره د جمعې په ماښام باندې څه وسول چې خلک هلته ورغله د دې کور ته، اوس دا په کوم حالات کې ده. نو مکمله ویډیو د ګیلمنې له خولې نه اورو. ما ورته راځئ بار کینو بار کیمرې لګېدلي ټول خلک به وویني چې څه کېږي. دې چې څنګه د ګاډي نه راکوش و زه یې ولیدم که نه एकदम هغه څه په ما باندې داسې راټوپ کړې چې په ما باندې داسې راټوپ کړه. زما ګاډ والا داسې دیکه ورکړه، ورته لا خوښه څه کې؟ هغه ورته وایي دا زما ښځه ده. هغې ورته ویل ستا ښځه ده صحیح ده، خو دا ټیم تیا خوښه صحیح شوه. دا ټیم موږ د دې حفاظت دپاره دلته ولاړ یو، خوښه ترې نه اخوا کېدو. بار بار به ما ته لاس راچو. نو ما ډایرکټ په 15 کال وکړو پولیسو ته. ما ورته ویل داسې یو کس دی راغلی دی په ما باندې ګزارونه کوي، ما ته لاس راچي او باقاعده زما په مخ باندې په لاسونو باندې دلته زما په د پنډۍ پتون باندې چاقو والی هر څه ثبوت و هلته کیمرو کې راغلی و. چې دې واورېده پولیس رال دا وتښتېدو. چې وتښتېدو وروسته ورته ما کال وکړو، ډېر ناوخته ټایم و. نو مونږ خو ورته ښه ځان جوړ کړی و. ما ورته کال وکړو، ما ورته ویل ګوره کاشفه لاس مه راچوه، په انسانیت راشه کېنه خبره به وکړو. دا درته ما بیا راوغوښتو چې بیا رالو، بیا دا نقلارېدو چې څنګه کېناستو و پولیس خو تیار بار ولاړو دې ته ډارک یې ونیو. چې ډارک یې ونیو د پولیس والا په چاقو وه. بیا تاسو ته پته ده چې یو جنۍ ګریوان ته څوک لاس وراچي او د